روانم گاڑی راته د هند بریک رسی وشله ولا دا وګورئ اوس د هونډا رسی چرته ملاویږي د هونډا فار سډیر بدلی په الله دی خیر مرورانه کوي کنه چې د توې لینه شم روزه شاو بار روزه روزه دا دلته مال ترالو یار لک ساتلا د حماد پکې گاډه مو چلاو علیکم مرګرو سنگال له خیر طبیعت مزاج مخده امید لرم چې ان شاء الله ټول به ټیک ټاک وي ویلکم ٹو عبدالحادی ولاگ او نن زه خپل نوی ولاگ شیئر کوم زم د بی 17 اسلام آباد کم پارک چره پاغه کې دا ماشومان راځي زمون خو علاکم افغانیان رونه دی پاکستانیان دی ټول ماشومان راځي او مونږه کرکټ کو ډیر زیات خوند کوي نو دا غي یو سو جلکیان شیئر کوم لازم یې وګورئ وغیرہ وغیرہ خو شروع دی د بری انسان لا ناستی تم دې دا غټ لایټس چې لګیدلې دا د کرکټ ته دا مین ډبل روډ دی دلته نه بس سایډ باندې پارکینګ وکم دا وګور دا یو نیم کیلومتر ٹریک ته ډیر زیات غټ دی دا وګوره د افغانیان په دې چرو باندې دا گیم کوي دا دلته د ویزو میزو ته پراته یي هغه گیم کوي دا غټې غټې درنې درنې چرې په دې باندې بله چاره ولي ټول ماشومان فوټبال کوي څوک څه کوي د کرکټ لګیا دی د کرکړه زیده څنګه سٹاپ کو اوس د ماخه مزانو نو شو نو اوس په بس بکو دا دلته مال ترالو یار لک ساتلا د حماد پکې گاډه مو چلاو ته زین سیده را لمه مال ته او مال کې سلک کار او غخدې وکو او اوس بیا واپس روانه کم کیپسی ته کیپسی کم لک ټایم اخلو مرورانه کوي کنه چې ته وې لینه شم روزه شاو بار روزه روزه روانم گاڑی راته د هند بریک رسی وشله ولا دا وګورئ اوس د هونډا رسی چرته ملاویږي د هونډا فار سډیر بدلی خو الله دی خیر خان کې وته ناستې ما د گاڑی رسی راته وشله ده اوس یې ګورو کنه چې په سو باندې ملاویږي او څنګه ده ځه الله دی خیر کې خدای دی وکي په آسان په سار سار کې دا موسم ډیر زیات خوند کوي ډیر زیات ښکلی نظاره ده اف 7 ایونیو باندې ما دا نننې ورځي ویلاغو د دې سره اجازه راکې دا الله په مان چرته چې موسی خوشاله اوسې او دعاګانو کې میاد ساتي